ماشاءالله ماشاءالله، شکر دی خدای، ډی شکر نه دی خدایا. افغانان ورونو دا نه دا ورکوټې ماشوم یقین وکړه چې یو دم ځوان جو ما یو دم ایران نیکو جوړ کو، نو د الله نه ډیر شکر وباس. او الله دې بختور کی چې الله ماته نوسی را کړی د زوی زوی چې نوم یې دی سالار حنید پاچا. نو ډیر شکر د الله نه وباسو. ما ویډیو نه کوله خو بعدې ملګري خبر شو بل مخکې ورځ کې په لایب کې ویل بې ملګرو راته مبارکي راکړه. نو معجزه، نو پلار یم ښه سړی دی، ډېر ښه زوی مې دی دا چې د چا زوی دی. نو الله دې دام یو ښه انسان، ښه مسلمان، ښه افغان، ښه پښتون چې په ټولنه کې خپلو مسلمانانو خپلو افغانانو پښتنو ته خدمت وکړي، او الله دې منافقت او رذالت نه وساتي. الله دې یو صفا انسان وخیجي. افغانانو ورونو، زه ډېر شکر د الله نه وباسم چې خدایه بعضې وخت زه چې روان یم په موټر کې یقین وکړي چې دې اسمان ته داسې مخ کوم او زه یم چې یا الله ته را ناراضه نه شي. او دا اوښکې مې یقین کړي په دې ګریوان را روانې، ځکه ما ډېره غریبي لیدلې، ډېر سخت سخت کارونه مې کړي، ډېر محنت مې کړی په دې خپل ژوند کې، او اوس هم لګیا یم خپل محنت کوم. نو چې ورکوټوالی بیا موږ زلمین شو، بیا خبره چې کوژدنه م وکړه، بیا م واده وکړو، بیا د بچیانو خاون، بیا چې بچیان دي بیا د پکې لمسیانو خاون شي. نو دا ټول د الله تعالی د طرف نه ډېر د شکر مکان دی چې دې حد ته رسولی. نو بچیا، یو خو به افغانۍ جامع چې دغه جامع سور واسکټ بنا چې ښه، زما یو مرګړی دی جبار خیل، او سور واسکټ بنا چې نو انګریزي جامع به ډېر نه چې خپلې جامع باچې بچیا خپلې ټولنې ته به خدمت کوي، خپل افغانانو ته به خدمت کوي. نو الحمدلله اذان مې ورته کړی دی په ښه وخت کې، او په چپ وخت کې مې ورته اقامت کړی دی چې چاته معلومات نه وي، بعد مرګړو ته چې نوی ماشوم کېږي. نو بس الله دې نیک صالحه یو ښه انسان لوی کړي، او موږ به د الله نه شکر وباسو په دې حالت باندې. او داسې ده، نو الله دې ډېر عمر راکړي د روغ صحت سره. نو په بچیانو سره ډېر خوشحالي، خو نوسیان چې نوسیانې، نو سات به مې ورسره تېرې. الله دې باقي عمر زما په خوشحالۍ باندې لري سره. نو الله دې ډېر نیک صالح راته لري بچیا. بچیا سمې دغه باقي ښه، او خبرې به هم کې په پښتو ژبه به غږېږي بچیا، او ښه اخلاق به چلې. لکه چې انسان کې ښه اخلاق نه وي، اخلاق مند نه وي، پیغمبر علیه السلام وایي هغه زمانه نه دی. نو الله دې بس یو ښه اخلاق مند انسان لوی کړي، څنګه چې د پلار دی بچی د پلار نه دی ډېر راضي یم. نو ماته دې مبارکي، تاسو ته دې مبارکي. ماشاءالله حنید سالار، حنید پاچا، هر کلی درته یو بچیا ښه ښه دی چې راغلی بچیا. او الله دې افغانستان ګولي ګلزار کړي، خدای دې په ټول مسلمانانو ورحمي، خصوصا په افغانانو پښتنو چې په هر کې سلام کوه. خو خپل خدای پام یقن دو نباتا ٹول دے پر ارمان دی یقن دو